اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، نن به تاسو ته د پنځم څپرکي کې د ټولو درسونو د خلاصې دوهمه برخه وایم. لومړی انطباق منونکي شکلونه، هغه شکلونه چې یو بل وپوښي یا زاویه په زاویه او زوله په زوله یو د بل سره یو شان وي، انطباق منونکي شکلونه دي. لومړی تاسو ته له دې وروسته د دوو داسې مثلثونو انطباق والی ښیم چې په هغه کې دوه زولې او یوه زاویه سره مساوي وي. دې لپاره یو متساوي ساکن مثلث په پام کې نیسو. په دغه مثلث کې لومړی راسونو ته نومونه ورکوو، بیا د ا راس څخه په مقابله زوله باندې یوه ارتفاع رسم کوو او د مقابل زولو سره طاقتونو نقطې ته اچ وایو. دلته دوه مثلثونه رامنځته شول، یو د ا اچ سی مثلث دی او بل د ا اچ بی مثلث دی. په دغه دوه مثلثونو کې د ا سی زوله مساوي ده د ا بی زوله سره، ځکه چې مثلث د ا بی سی چې و هغه متساوي ساکن و. په متساوي ساکن مثلث کې دوه مخامخ زولې سره مساوي وي. دوهم د ا اچ زوله د دواړو مثلثونو ترمنځ مشترک ده، نو ده هم سره مساوي ده. دریم د ا اچ زولې دغه زاویه په منځ نیمه کړې ده، نو د دې لپاره نصف الزاویه هم دی او دغه دوه زاویې چې رامنځته شوي دي په خپل منځ کې سره مساوي دي، ا یو او ا دوه. نو لیکلی شو چې د ا یو زاویه مساوي ده د ا دوه زاویې سره. دا چې په دواړو مثلثونو کې دوه زولې او یوه زاویه سره مساوي دي، نو ویلی شو چې د ا اچ سی مثلث انطباق منونکی دی د ا اچ بی مثلث سره. دغه لومړی حالت و. په دوهم حالت کې د داسې دوو مثلثونو انطباق والی تاسو ته ښایم چې په هغه کې دوه زاویې او یوه د منځ زوله سره مساوي. د دې حالت د وضاحت لپاره بیا هم د دې مثلث څخه ګټه اخلو. دا به تاسو ته لږ واضح ولیکم چې ورباندې پوه وئ. دوه او یو. په دغه دوو مثلثونو کې په دې باندې تاسو پوه شئ چې د ا اچ زوله چې د مثلثونو ترمنځ مشترکه زوله ده، دا د دې زاویې لپاره نصف الزاویه دی، یعنې زاویه یې په منځ نیمه کړې ده. دا چې زاویه په منځ نیمه شوې ده، نو بیا هم ویلی شو چې د ا یو زاویه مساوي ده د ا دوه زاویې سره. دوهم دا چې دغه دوه زولې یو بل ته مخامخ سره مساوي دي، نو د دوی اړوند زاویې هم سره مساوي دي. نو لیکلی شو چې د سی زاویه مساوي ده د بی زاویې سره. دریم د ا اچ زوله د دواړو مثلثونو ترمنځ مشترک وه، نو دا هم سره مساوي ده ا اچ مساوي د ا اچ سره. دا چې په دواړو مثلثونو کې دوه زاویې او یوه د منځ زوله سره مساوي دي، نو بیا هم ویلی شو چې دواړه مثلثونه یعنې ا اچ سی مثلث انطباق منونکی دی د ا اچ بی مثلث سره. په دریم حالت کې تاسو ته دا درښیم چې که د دوو مثلثونو درې واړه زولې سره مساوي وي، بیا هم مثلثونه انطباق منونکي دي. د دې لپاره د یو مستطیل څخه ګټه اخلو. په مستطیل کې لومړی یو قطر رسم کوو تر څو د هغې په اساس دوه قایم الزاویه مثلثونه رامنځته شي. په دغه دوو قایم الزاویه مثلثونو کې لومړی دا وایو چې د ا بی زوله د کوم مثلث لپاره؟ د ا بی ډي مثلث لپاره. د ا بی زوله د بی ډي سی مثلث د کوم مثلث؟ د بی ډي سی مثلث لپاره. یعنې په ا بی ډي مثلث کې د ا بی زوله د بی ډي سی مثلث د ډي سی زولې سره مساوي ده، ځکه چې دغه دواړه د مستطیل یو بل ته مخامخ زولې دي. په مستطیل کې د تل لپاره دوه مخامخ زولې سره مساوي وي. دوهم دا چې ا ډي او بی سی بیا هم د مستطیل دوه مخامخ زولې دي، نو دا هم د
مثلثونو لپاره مساوي زولې دي. دریم دا چې د بي ډي زوله د دواړو مثلثونو ترمنځ مشترک زوله ده، نو دا هم سره مساوي ده. بي ډي مساوي ده د بي ډي زولې سره. دا چې په دواړو مثلثونو کې درې واړه زولې سره مساوي دي، نو ویلی شو چې د A B D قایم الضیاع مثلث انطباق منونکی دی د B D C قایم الضیاع مثلث سره. څلورم حالت دا دی چې که د دوو مثلثونو ترمنځ یو وتر او یوه خاده زاویه سره مساوي وي، نو مثلثونه بیا هم انطباق منونکي دي. د دې لپاره یوه زاویه په پام کې نیسو. د دې زاویې لپاره ناصف الزاویه په پام کې نیسو، یعنی رسم کوئ. د دې ناصف الزاویه خط څخه د زاویې په اصولو باندې دغسې خطونه رسم کوو چې ورباندې عمود وي. دغسې دلته لیدل کېږي چې دوه قایم الزاویه مثلثونه رامنځته شوي دي. په دغه دوو قایم الزاویه مثلثونو کې د بي ډي زوله مشترک ده، نو مساوي ده. بي ډي مساوي دی بي ډي زولې سره. دغه زولې په خپله د دغه دوو مثلثونو وترونه دي. دوهم دا چې د دې نصف الزاویه په اساس دغه زاویه نیمه شوې وه، نو دغه دوه رامنځته شوي زاویې په خپل منځ کې سره مساوي دي، یعنی ډي یو زاویه مساوي ده د ډي دوه زاویې سره. نو دا چې په دغه دوو مثلثونو کې وترونه او خاده زاویې، البته یوه خاده زاویه سره مساوي دي، نو ویلی شو چې دواړه مثلثونه انطباق منونکي دي. A B D مثلث انطباق منونکی دی د B D C مثلث سره. پنځم حالت دا دی چې که د دوو مثلثونو ترمنځ وترونه او یوه قایمه زوله سره مساوي وي، نو مثلثونه بیا هم انطباق منونکي دي. د دې لپاره بیا هم د یوه مستطیل او د هغې د قطر څخه ګټه اخلو. دلته لیدل کېږي چې د قطر په رسم کولو سره دوه قایم الزاویه مثلثونه رامنځته شوي دي. په دغه دوو قایم الزاویه مثلثونو کې لومړی دا وایو چې د A B زوله، د A D زوله، د بي سي زوله او د ډي سي زوله دغه په خپله قایمې زولې دي، ځکه چې اړوند زاویې 90 درجې دي. نو لومړی خبره داسې لیکلی شم چې د A B زوله مساوي ده د ډي سي زولې سره. تاسو به لومړی مثلثونه مشخص کړم. یو د A B D مثلث دی او بل د بي ډي سي مثلث دی. په A B D مثلث کې د A B قایمه زوله د بي ډي سي مثلث د ډي سي زولې سره مساوي ده، ځکه چې دغه دواړه د مستطیل مخامخ زولې دي او دغه مخامخ زولې په مستطیل کې د تل لپاره یو د بل سره مساوي وي. دوهمه خبره دا چې د بي ډي زوله د دواړو مثلثونو لپاره وترونه هم دي او مشترک هم دي، نو ویلی شو چې دا هم سره مساوي دي. نو لیکلی شم چې بي ډي مشترکه زوله یا د مثلثونو وتر مساوي دی د بي ډي مشترکې زولې یا د وتر سره. دا چې په دواړو مثلثونو کې
قایم عضله او وتر سره مساوي دي، نو ویلی شو چې ABD قایم الزاویه مثلث انطباق منونکی دی BDC قایم الزاویه مثلث سره. ګرانو زده کوونکو درس مو په همدغه ځای بس دی، بیا چې له یوه نوي درس سره حاضرېږم بیا له پامانه.